السلام علیکم درنو لیدونکو، بیسکس آف کمپیوټر نیټورکینګ نن شپه غم درس دی. درس کې شاملې موضوعګانې دي نیټورک ټرمینالوجي، نیټورک ټاپولوجي او ایریا نیټورکس. راځئ چې په خپل درس پیل وکړو. نیټورک ټرمینالوجي کله چې څو ډیوایسونه یا شیان په خپلو کې سره کمیونیکیشن یا ارتباط پیدا کوي او نیټورک جوړوي، دغه کمیونیکیشن پیدا کول لپاره بعضې قوانینو ته یا رولز ته اړتیا لري چې هغې باندې وتوانېږي دا کمیونیکیشن وکړی شي. د دغې رولز یا قوانینو مجموعې ته پروتوکول ویلی شي چې د نیټورک کمیونیکیشن دپاره نړیواله کچه باندې بعضې منل شوي پروتوکولز دي چې ډېر عمده یې ټي سي پي آی پي پروتوکول دی، چې د پروتوکول په وسیله باندې ډیوایسونه په نیټورک باندې کوي شي یو بل سره ارتباط پیدا کړي، کمیونیکیشن وکړي. چې مختلف پروتوکولونه مونږ نن سبا لرو چې ډېر عمده یې ټي سي پي آی پي دی چې په هر نیټورک کې دا ونډه لري، د هر نیټورک په جوړښت کې ونډه لري. او ورپسې همداسې ډېر نور بېلګې زه تاسو ته ویلی شم لکه اف ټي پي، اس ام ټي پي، پینګ پروتوکول، خپله ټي اف ټي پي دی، اس ټي ټي پي، او همداسې ډېر نور پروتوکولونه لرو. نو دا شو زمون د نیټورک ټرمینالوجي هغه بیسیک انټروډکشن یا تعریف. دې پسې په بل قدم کې لرو نیټورک ټاپولوجي. خپله نیټورک ټاپولوجي چی شی ده؟ نیټورک ټاپولوجي اصل کې نیټورک ډیزاین ورته ویلی شو یا نیټورک خاکه ورته ویلی شو، چې په دې کې هر ډیوایس چې هغه که کمپیوټر وي یا کوم بل نوډ وي او د دې ترمنځ کنکشن چې د هغې په فزیکي او لاجیکل ترتیب باندې دلالت کوي دې ته ویلی شي نیټورک ټاپالوجي. مونږ مختلفې نیټورک ټاپالوجیانې لرو چې په لومړي سر کې لرو سټار ټاپالوجي. سټار ټاپالوجي په دې تصویر کې تاسو لیدلی شئ چې د یو سنټرل هب یا سویچ په وسیله سره ټول ډیوایسونه کنیکټډ دي. ورپسې رینګ ټاپالوجي لرو. رینګ ټاپالوجي د یو میډیا چې د رینګ په شکل سره ټول ډیوایسونه یو بل سره کنیکټ کړي دي، دا شوه زمونږ رینګ ټاپالوجي. په رینګ ټاپالوجي کې غټه عمده ستونزه دا ده که چېرته په میډیا باندې کوم ځای کې د ډیټا ترمنځ یا د پاکټس ترمنځ باندې کوم کلوژن واقع کېږي نو ټول ټرافیک سټک کېږي او پکې ډیلی راولي نیټورک پرفارمنس کې. ورپسې بس ټاپالوجي لرو. بس ټاپالوجي د یو سنټرل میډیا چې هغه کېدای شي کوېکزل کیبل وي یا کوم بل نیټورک کیبل وي، چې هغې په وسیله باندې ټول ډیوایسونه یو بل سره په رابطه کې وي، چې د دغې سنټرل میډیا دواړه طرفه یعنې آخرني سرونه یې ټرمینیټډ وي. په دې کې غټه ستونزه دا ده که په دې کې چېرته مثلا میډیا کې کوم مشکل واقع شي نو ټول ډیوایسونو ترمنځ کمیونیکیشن قطع کیږي. ورپسې هایبرید ټاپالوجي لرو. چې هایبرید ټاپالوجي د یادو ټاپالوجیانو د مجموعې څخه جوړیږي، چې دې کې مثال مونږ دغه دی کتلی شو چې سټار هم پکې موجوده ده، رینګ هم پکې موجوده ده او بس هم پکې موجوده ده. نو د دې څو ټاپالوجیانو څخه مشتمله وي یا جوړوي دې ته ویلی شي هایبرید ټاپالوجي. ورپسې میش ټاپالوجي لرو، چې دا تر ټولو زیاته ریلایبل او تر ټولو زیاته قیمته ټاپالوجي ده. په دې ټاپالوجي کې هر ډیوایس د خپل همسایه ډیوایس یا نوټ سره د ملټیپل یا انټر کنیکټډ لینکس په وسیله سره تړلی وي. که چېرته په دې کې یو لینک ډاون شي نو ډیوایس کوي شي نورو لینکونو په وسیله خپل همسایه ډیوایسونو سره ارتباط پیدا کړي او کمیونیکیشن ولري. دا شوې نیټورک ټاپالوجي. یعنې راځو په ایریا نیټورکس باندې غږیږو. ایریا نیټورک یا نیټورک د خپل فزیکي جوړښت په حساب په درې عمده شکلونو باندې ویشل شوی، چې لومړی لوکل ایریا نیټورک یا لین دی. چې لوکل ایریا نیټورک کېدای شي چې په یو تعمیر یا یو فزیکل ډومین یا منطقه کې وي، چې دلته ما تاسو ته په دې تصویر کې نمونه درښودلې ده چې لین وان مونږ مثلا لرو په دا یو تعمیر کې، ورپسې بل لین مې راخواسته ده چې په بل تعمیر کې، او ورپسې بل لین چې په بل تعمیر کې دی. ورپسې دویم قدم کې لرو مین یا میټروپولیټن ایریا نیټورک. مین یا میټروپولیټن ایریا نیټورک کله چې څو تعمیره یا څو فزیکل ډومینز سره یو ځای شي نو یو مین جوړوي، چې دا
تصویر کې تاسو کتلی شئ چې دا تعمیر او دا تعمیر او دا تعمیر سره وصل دي. نو دا شو زمونږ میټروپولیټن ایریا نتورک، ورپسې لرو وین یا واید ایریا نتورک. واید ایریا نتورک کله چې څو مینز یا میټروپولیټن ایریا نتورک سره خپلو کې وصل شي نو یو وین جوړوي چې غټ عمده مثال یې نن سبا د انټرنیټ دی چې دا واید ایریا نتورک دی ټوله دنیا سره تړلې ده. په دې تصویر کې ما تاسو ته ښودلي چې دغه یو مین د بل مین سره تړلی دی، یو وین یې جوړ کړی دی. او په همدې ترتیب دوه نور دغه هم لرو پن چې هغه پن دی پرسونل ایریا نتورک، کله چې یو کمپیوټر د یو شخص سره ارتباط یا کمیونیکیشن پیدا کوي دې ته وي پن، یعنی پرسونل ایریا نتورک چې ډېر یو محدود نتورک دی. ورپسې سین لرو سټوریج ایریا نتورک. سټوریج ایریا نتورک هغه های کیپیسیټي نتورک دی چې په دې کې سرورونه د شیرډ پول په وسیله یو بل سره ډیټا شیر کوي او ډیټا سټور کوي. درنو لیدونکو، دا زموږ د نن ورځې درس، هیله ده چې د درس څخه مو یو څه نوي زده کړي وي. تر بل درس مو په پاک الله سپارم. السلام علیکم.